वालिदैन होते हुए आप 4 शर्तें मानेंगे, जो होते हैं 4 शर्तें सीधी हुई। पहली बात यह है कि घर से आप ताल्लुक़ नहीं रखेंगे, पाकिस्तानी होकर ना ख़त्मत बम न लिखे, टेलीफोन बम न के जो वेदा को आसान शर्त है पतंदर या खुमा को जतो में तो मिला। ये दूसरी शर्त यह है कि आप यहाँ से शिफ्ट हो जाएंगे, हमारे पास आएंगे, आगे तरफ तो बजान लवोज़े वाले भी ठीक है दाबू मौका। विद्रेम शर्त है कि आप खाना हमारे साथ खाएंगे और आप ये नहीं कहेंगे कि ये है ये वो है। मतलब है कि फ़र्ज़ का खंजीर मंजीर मुंग पता खोरो तो बदी से न आए। और सलोरम नंबर खबरा दादा चितबा जमंग सर चर्च तजे ऐसे सो चर्च का ना चर्च तो जमंग गजुना मंग सर बजे ऐसे नागवे शेर दा सलोर वालों में कबूल करल शिफ्ट शुन द्रे का लाग इमाम उस्ताद खबरा कोला जे द्रे का लाग सड़ी पता न लगेगा। टेलीफोन होता मंग का टेलीफोन न मिलावे दो यार इंजीनियर सेट से यार इंजीनियर सेट से नागा भी लगे और जे पास वेद्रे का पास कारश जुमात के मुले से होता है चीला का अहमद नुम या मोहम्मद नुम ना होता है लगा तो चरत वे अगर चपशा विजत ले मादा का शांति वाकयात शो ना वो जो जवागस्तमन जो वारसा अरसा में वसरा कौल खुदागी पो अलमारे की किताबों ने चिपरातू नुपाए की शिन कसोड़े वाला किताबों चाहे कुरानो नुमा बा अरवा गीता कतला और जब शर्मिंदा के दम चुगोर अजर दे कुरान मनून के माँ अजद ये उम्मत फर्द माँ अजगट धोखा को माँ अजद खपल जिन्स तख्वाहिश तो पूरा कोल द पार दे कुरान लमाला तौर करे जब माँ बता सिर्फ कतल वे युबल और अजनौ वे माँ के खपल खजफरी जदल तागशीन किताबो वे अगर वे ना आपने पढ़ना था न मैंने पढ़ना था न सारे किताबें मैंने डस्टबिन में फेंक दी जो फमा से चलो जो डस्टबिन तलाड़म जो हाल तक के प्रो तो जो मारा वागा जो खुल में कुछ अच्छा अभी तक आपसे इस्लाम के जरासीम नहीं निकला, मैं अपने वालिदैन से बात करना चाहती हूँ ब्रीफ कैश पे वागस तो अब ये लड़ा जो माँ देख वरावन ना गले तो मैं उस जुमात तवज़्ज़ा करालम जो खुदे तो बहु बस दा कुरान की देखने से सिर्फ देखने से अल्लाह पाक दा असरों को न पढ़ने से कितनी असर होगी और तरावी में पढ़ने से कितना फ़ायदा होगा खुदा दे चला का उस अर्चा लखो खन न और कहीं कना लेकिन हम शुमान ने दी दा आइसक्रीम खखरी न चाहिए आइसक्रीम उखरी कना दा मुंग बहुत चत्ता खोड़ी देखो भाई न चाहिए उखरी न सड़ी घड़े की जबल में दिसे रखड़े दा देता चस्का हुई कसो तो इधर सड़े चुपी सक बहुत हुई कना नो यो सक चुकिन सड़िया सड़े की जबल सक में ओकड़े नो अगले चक्का मजा और कहीं आइसक्रीम वाला दुकान में पदे खपूरा गणाई नो चिकल दे हाथ तौर से कुरान अर आयात लदी से ख़ुन दर कई लकसिन चगल आइसक्रीम सक ख़ुन वर कई वाके सड़ी वे च्युइंगम बाज़ लकानी दा मॉडर्न नो च्युइंगम गाड़ी राड़ी ना होते लक दावली राड़े वे मुझे मज़ा देता है। हालांकि यो च्युइंगम दे अखलास शे दे नो चे कुरान यो आयात रसूलुल्लाह वे और दा बरा सरता सोए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तगफिर लहुम न च्युइंगम पशाने साटा सारा पूरे वाले वो खोने वाला और का न कुरान से खून लेने के लिए आपने हैमरिंग क्यों करनी होगी दे होते हैं हैमर इट अगेन दा कम सुनुक दासो तो मेखो चुमुंग पे दीवार के नबासु न पयोटा खुना न उजी कना बार बार बटा कुन और के नालू बना न उजी न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुन तक शख्सियत दा अल्लाह न सुगवाड़ी अल्लाहुम्मा जालिल कुरान रबीआ क़ल्बी खुदाया कुरान जमा दजड़ो रबी दे मौसम बहार था वही मेरे मौसम बहार बना दे रबीआ क़ल्बी नो दलता दे उस गोरे नाटा में करी होता गोरे नौर पसी से वही व शिफा सदरी सीना चिर को लाउशी का नो सुमरा ख़ुन कई जिन्हें सड़े टेंसी अलग कोई सचल शेर मड़ा हुई ज़माना था पोस्ट में कवा ख्वाशा ना नशायान अक्सर दिसी नो शिफा असदरी चिता मेलावशी नो सोरा फ़ायदा बहुशी नो ब्या होता सुई व जला अहुजनी चिब्याता तसई चिला का जमा गमुना जमा लरीशी अब्या वही व ज़हाब हम्मी व गम्मी दादा अल्लाह दा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ दा नबिया सुई व अंत नव्वर बिही दागोरा नाटा में कली रवान दे व अंत नव्वर बिही बसवरी च जमा दा स्तरगी निदी च दी नूरानियत पे ज़ियाद शी नो वतन तलिक़ बिही लिसानी चिदा जब जमा पर कुरान चलेगी कम खलक चिदा कुरान पर अल्फाजों के खबरें कई अगर डेरा मज़ा कई सिर्फ डेर ख़ुनवर कई तक़तन तलिक़ बिही लिसानी तासु का यो क्लिप कतले अब द कुवैत के पार्लियामेंट के यो अरब लीग दे ट्रम्प ल जवाबुन और कई ना द कुरान पर अल्फाजों के और कई अब अगर चसोक पर कुरान लग डेर कोई नो डेर ख़ुन कई
او ټرمپ سیز چې هو لکه چې دغه القدس لهم، نو دیو تر قرآن غایب وی چې قرآن کې سوره بنی اسرائیل کې دا آیات ده. نو دا چې ته په دې جواب ورکې دا د شوی ان تنطلق به لسانی، نو ورپسې بیا ورته سوی وی نه خو پښتو کې موږ نه سر به دې سوغم خدای پاک خو اخیری خبره ده تغسل به بدني چې سم په ولامبم. وی روزه را روانه ده وی لامبو بټول وی کم کور کې چوادی نو کو نور څوک لامبیا ک لام بینا دا چا چوادی الکه کې جنې ناغي ځان خصم بال کړي نو موږ بم غسل کو خو د ګناونو نه به غسل کو د ګناونو غسل سره توبه چې د وسنه توای چې دا بنکم دا بنکم دا بنکم دا غدار چې دا ټول لغبا بندو نو دا کړکې بند شوا دا کړکې بند شوا جبه والا کړکې بند شوا تھینکینګ والا سوچونو والا کړکې بند شوا دا چې ته بند کې ډیلیټ کې به پر موبایل کې چې دا ډیلیټ راځي دا موږ ته غټه فائدہ راکړي چې هر هغه شی چې هغه ستا فائدہ نه کوي هغه زر ډیلیټ کړه مزغونه ډیلیټ کا کین بیا بدن منیجر صاحب جوړ شي منیجر صاحب روانو دا غته خپل دفتر پر منیجران سره وړي شي پیسې ایسو سره نه ځکه غټولې پردي جو هغه راغله دی دا یو ګاډي ته خيجه بل ګاډي ته خيجه هغه یره دا د سکی جو فراډ وکړو چې فراډ کړي دی جو بیل میل به چاله پاس کړي یا پیسې به والی جو ګاډي خواغس خو چې کله اډیټ والا رااله دی بانکونو دا اډیټ زموږ د اډیټ نتیجې جو هغه چې گرفتار کوی چې جیل ته لاړو دا دغه والا ډایجست والا او اردو ډایجست والا پوخاو التا حسین الله دې قصاتي هغه پسې تل او هغه ورته هغه ته قصه کوله منیجر صاحب وی کو دغه خیال نه راغلی نو په جیل کې نو دا خلق جیلونو ته ځکه دي چې ډیلیټ کوي نه نو چې دلته میسج راشي کنه نو ته چې خراب میسج ته ډیلیټ کا نو کته پر ځول کنه یو سړی ټوپونه والا لام منیجرو نو وستا دي سو کم ستا دي سو کم زه سره مې چلې دا وسو خدای والے د ټلیفون ما ته کړه نو خو باندې کا کنه ته اوس کومه پیژنې وینا نو مې اوس ولولې جوابونه ورکې زما هغه فرش ته تبا کو دي چې الله خلق په بیره پرې خو دا ابه ورګه زما سره دا سوک دې نو مې سوک چې دې نو خود د دې خو آسان کار چې خپل موبایل بند کړه نو دې چې خپل برین ته بند کې ډیلیټ کې نو ډیرو کارونه نه بخلاص نشي نو یوه تعالی دا درکړه بلې پکې سکړی په دې رمضان کې شب قدر درکړه شب قدر نه علاوه بیا تا ویلي چې ګوره زه تا معاف کوم پرورو دې معاف کوم نو هر څه چې نو ته بس کې یا خو به ته سم سړی دې خو ډېر کمی الله دې کې تاسو الحمدلله یې نو چې سمې نو تا ته څه ضرورت دی تعالی خو زه رحمت در کوم نو اوله رحمتون بس تو خواص انسان سڑے جو رحمت سٹارٹ شو رمضان کا مہینہ رحمتوں کا خزینہ فرام ویری بیگیننگ تا دغه شو مخامخ شو ځکه ته د مخ کنه تیار وې د لمدو خاورو صد داروي کنه لګ باران داروي کله لو بداري جستا خو ته لمدې خاورې مخ کنه سي او کو تخنه او دې کله خا کله بد خلقا کله بد نو اوسطه دار سره تاسو مغفرتون اوس به دې مغفرت در کم کنه مغفرت دې دوی چې اوس پیدا نه پاک کم او ډېر بیکاره لوخه ایس نه نو اخره اتق من النار په اخر کې به اخلاص کم نو بس کو بنا کو پړومبای کې ماپ نکړو نو په دویمه کې باندې ماپ کی کو په دویمه ماپ نه کی نو په دریمه کې به ماپ کی بیا وی چې اخیری شپه شي کنه 29 30 په مخ کې چی نو وی خدای پاک دومره خلق معاف کړي لکه څومره چې په دې ټوله میاش کې معاف کړي نو خو رحمت ته کنه نو بیا وی چې کو دا غې نه پاتې شوي ګوره وی د په دې سکولونو کې دوه پرچی د انګلیش خو به ا او بی بو وسومی پیپر ا او پیپر بی نو پیپر ا او بی چې پاس کې نالو بستا انګلیش کلیری نو پیپر ا چې دی هغه مالی قربانی ده نو د وسنه به چندې به ورکې مدرسو لا او عرفان دا کم د اغوش چې دی دیله به ورکې دا مالی قربانی ده او بیا بستا د یکم تاریخ نه جسمانی قربانی شروع شي نو الکه په سر می درد دی الکه سر را باندې ګرځي او خبرې ډېرې مکه اوره روزه غسته ما دا جانی قربانی ده کنه نو مالی قربانی پلس جانی قربانی چې کمپلیټ شي نو 30 تاریخ به یا به 29 نو د اختر په ورځ به موږ سار چرته زو دا راته وای تاسو عیدګاه ته وځو چې کله عیدګاه ته ځې نو ته به عیدګاه کې څه وای چې ما روجي نیولې دی ګوره زېما دا زېما څنګه دی روجي نیولې کندې نه وای تعال ته وای زه هیڅ نه ما الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا ته عجزه مظاهره کې نو الله خو خبر دی خو پرشتو ته دې سره راغلي حدیث کې دې سره راځي په پرشته وته وای جاءو
دی دې له راغلي دي چې ستا نه معافي غواړي دی روجې نیولې دي سرسایه ورکړې ده زکات یې ورکړی دی او د خلقو سره یې ښه کړي دي نو دا دلته راغلي ستا نه معافي غواړي نو خدای پاک ورته وایي چې دې ته ووایه دواړه پیپر یې کلیر دي A او B مالي قرباني هم کړې ده او بدني هم کړې ده نو ورته ووایه چې قومو مغفورا لکم پاسئ ما ټول بخلي یې گروں کو لوٹ جاؤ اصلي اختر باغی دا کم چې دی دیو جن موږ د اوس نه تیاری کوو چې لکه ګروں کو لوټ جانے کې مستحق ټهره د دیو جن هر هغه کارونه به کوو چې کوم کول پکار دي او یو 15 ټارګټ زه تاسو ته هم دا باچو کو که زما ټیم سوره دی ما خو څه وخت شروع کړو جاری ساتي هغه چې ټارګټ ته نو باندې ډار کردار مجاهدانه کردار مجاهدانه کردار کمفورت زون دی ته وای کمفورت زون نه به اخوا کېږي لکه اوس د بونیر نه دلته راغلم د کمفورت زون نه اخوا شم څوک به راته لار ښیي چېرته به ځم دې ته لیک د قرباني پخوا به موږ د سار چیس کو پسه هګۍ به وه پکې ناشته به وه پکې اوس به